The pre-clue the Byakatani system ya decision review system DRS chadaval system de. The pre-clue the Byakatani system ya DRS particnalo ray velar system de. Che da lobe po jurian ki lolob sarano sara da hagoi po pre-clue ki mrasta kavi. Da garaval system lolob sarano sara mrasta kavi che da cricket da lobe po jurian ki salime pre-clue kli. د پریکړو د بیا کتنې غوښتنه د لوبغاړو تر څنګ ځینې وخت په لوبغالي کې موجوده لوبڅاران هم کوي چې د ځینو نږدې یا سختو پریکړو د بیا کتنې لپاره اړ کېږي له دریم لوبڅار څخه مرسته وغواړي. د لوبغاړو لخوا د پریکړو بیا کتنې ته پلیر ریویو ویل کېږي چې لوبغاړي په لوبغالي کې د ولاړ لوبڅار په مرسته له دریم لوبڅار څخه د ځان په حق کې د شو پریکړو د بیا کتنې غوښتنه کوي. د لوبڅارانو لخوا د پریکړو بیا کتنې ته امپیر ریویو ویل کېږي چې لوبڅاران یې په خپله خوښه له دریم لوبڅار څخه د بیا ځلي کتلو غوښتنه کوي. لوبڅاران په خپله غوښتنه کې د سټمپ اوټ، رن اوټ او پیچلو یا سختو کیچونو چې ځمکې یا بونری سره نږدې وي د معلومولو غوښتنه کوي. د کرکټ په لوبه کې د لومړي ځل لپاره د لوبڅار لخوا د پریکړو د بیا کتنې سیسټم په 1992 زیږدیز کال کې وکارول شو. دغه مهال یاد سیستم یوازې په ټیس لوبو کې کارول کېده او یوازې د لوبڅارانو خپلې پریکړې بیا کتلې چې بیا وروسته په 2008 زیږدیز کال کې یاد سیستم ته د لوبغاړو لخوا د پریکړو د بیا ځلې غوښتنه هم اضافه شوه او په دغه کال کې د هند او سریلنکا هیوادونو ترمنځ په یوه ټیس لوبه کې د لوبغاړو لخوا هم دغه سیستم وکارول شو. یاد سیستم په یو ورځنیو نړیوالو سیالیو کې د 2011 زیږدیز کال په لومړۍ میاشت او په نړیوال شلو ورځو سیالیو کې د 2011 زیږدیز کال په اکتوبر میاشت کې وکارول شو. د پریکړو د بیا کتنې سیستم ځینې عناصر لري چې په مرسته یې دغه سیستم چلیږي او د پریکړو په اثباتولو کې بنسټیز رول لري. دا عناصر کې د سلو موشن ریپلی، هاټ سپاټ یا د انفرایډ په نوم کیمرې، الټرا ایچ یا د ایچ څرګندونکی، سنیکو میټر او د بال ټراکینګ په نوم بل عنصر شامل دی چې هاک آی یا د باسترګه، ایګل آی یا د باخي سترګه او ویرچوال آی یا څارګري سترګې په نوم هم یادیږي چې د پریکړو د بیا کتنې په سیستم کې کارول کېږي. سلو موشن ریپلی د دغه سیستم په مرسته دریم لوبڅار د بیا ځلې کتلو لپاره لیږدول شوې صحنه په ورو او ارامه توګه یا هم د سلو موشن په حالات کې له هر اړخه او په لوبغالي کې د موجودې هرې کیمرې له لارې ګوري تر څو ځان پوره ډاډمن کړي چې بال په بیټ لګېدلی دی که نه. هاټ سپاټ یا انفرا ریډ کیمرې دا د پرمختللو کامرو هغه سیستم دی چې په مرسته یې دریم لوبڅار دا معلوموي چې بال له بیټ سره لګېدلی دی که نه. دغه سیستم کې بیټسمن د بال د لوبولو وخت کې په تور رنګ کې ښکارېږي چې په بیټ یا پیډ د بال لګېدلو نښه پکې په سپین رنګ کې څرګندېږي او لوبڅار ته په اسانۍ سره ښکاري چې بال په بیټ او پیډ لګېدلی دی او که نه. په 2012 زیږدیز کال کې یاد سیستم ته نورې پرمختللې کامرې هم ور اضافه شوې چې په مرسته یې دغه سیستم نور هم اغیزمن شو. دریم الټرا ایج یا سنیکومیټر دغه سیستم د یوه داسې مایکروفون په مرسته چې د خط په شکل ښودل کېږي کوچني او نازک غږونه رااخلي او لوبڅار ته دا ښایي چې بال په بیټ یا پیډ لګېدلی دی که نه. دغه سیستم په 2013 زیږدیز کال کې د ریئل ټایم سنیکو په نوم یو بل سیستم باندې بدل شو چې موثریت یې ورسره لا زیات شو.